قول دی کړي جهمنو دا جهنم می صفوان دا وړل واغنه جیمون و جیمون ثم جیمون جیمو نه قیم وی جهنم او جهنم او دا ټول دا جیمونه د دې مردار د عقیده ده اغه به ویل جهمنو ایمان عبارت ده صرف د دینا چې الله او پیژنه چې الله خالق دی مستق مؤمن دی خو خیر دی قانون څه عمل او تصدیق وسنه ای د دې په قول باندې ابو جهل مغټ مؤمن وو فرعون مؤمن وو ابلیس مؤمن وو ولې د ټول دا ویلو کنه ولا انسان ته من خلقهم لا یقولن الله من خلق السماوات والارض اسمان زمکه چا پیدا کړی به الله ابلیس په ویلو په ما خلقتنی توحید خالقیت منا امام ابن قیم قصیده کې دی باندې سخرت کوي مړوي او شرمې دی کچیر تدا ایمانی نو والناس فی الایمان شیء واحد کلمشت عند تماثل الاسنان به خود سې دی لکه ګمن سې دی غاخونو کې چې دا ټول خلک غاخونه یو شان دي نو محمد رسول الله ابو جهل او فرعون به یو شان مؤمنان دي توحید خالقیت خو دا ټول مانی وسب دا باز جهمن وای یاره موږ هم توحید یو څه توحید دی الله خالق دی بوټی کې دونه پانی پیدا کړی دی وګور ثاني اتی دی داسې خو کور کاو خر له داسې سپې می ور کړو بل له داسې ور کړو نا سید دی او مشر دی مخ کیم تر جهم بن صفوان اړه رسید سړیو خو بيدی نه سړیو امام ابن قیم وای فاسأل أبا جهل وشداد وشيعته ومن والاهم من عابد الأوثان نمرود شداد دا ټول ګورا عابدانو د بوتانو هغه به موږ چې موږ الله خالق منو سلورم قول دی کې چې ایمان بسید دی د ماتوریدینو دی او د شعرینو او د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دی چې دی وای ایمان صرف تصدیق دی اقرار باللسان او عمل بالخوا جوارح دا د ایمان د مفهوم نه خارج دی وای دا له شروط دي شرط خارج د شی نه دلایل د دې په دې چې ایمان بسید دی یو دلیل آیات د سوره حجرات دی سوار لسم آیات ولما يدخل الايمان في قلوبكم استدلال طریقې د سدا ګوره دغه ځای کې نسبت د ایمان څه ته وشو زړه ته معلومی کی دا چی ایمان څه دی تصدیق قلبی دی دویم دلیل قران کې عاطف د عمل شوه دی په ایمان باندې سوره بروج ورس کې ان الذين امنوا وعملوا الصالحات او ایت قاعده ده چې ما توکونه له تغیر وغواړي نو معلومی کی چې عمل او ایمان دی یو بل نه څه دی غیر دی دریم الزامی دلیل دی وای محدثینو ته چه محدثینو کمنګ دا ویو چې عمل ایمان دی د جز نه چې ویو عمل ایمان دی د جز نه نو به کله چا نه یو عمل پاتې شو کافر به ته د خوارج او عقیده شو البته محدثین د دې جوابونه کوي چې تاسو په غلط وساره وای کته وې چې حجرات کې نسبت د ایمان څه ته شوه دی زړتا نو ایمان زړه مرکز د ایمان دی که مرکز ته خلک نسبت کوي خلک وایي دا مکی دین دی دا بغداد دین دی او مرکز دی مرکز ته خلک نسبت کوي دویمه وجه دا ده چې دغه آیات کې نفی د ایمان د عمل بل ارکان نفی د ایمان شوی دا خو ګوره نفی د ایمان د عمل بل ارکان او اقرار باللسان خو بیا نه ده شوی تاسې دا غږ څه جواب کوي بس هغه جواب زمون غوم دی او کته دا وایي چې عاطف تقاضا د تغیر کوي نو دې ته عاطف د خاص سره العام وایي څه ته وایي سره العام وایي تغیر نه غواړي من کان عدوا لله و ملائکته و جبريل و میکال و جبريل و میکال د ملائکه نه جدا هم څه عاطف شوه دی په د احتمام د وجنه
یا دې تا ته د جزی علل کلی وای لکه جاء القوم وزيد قوم راغله وزيد راغله وزيد قوم کې نه دی ولی سو بل وجه علما دا ذکر کوي چې تغایر لفظی بس نه کنه کله لفظی تغایر ته دلته ثابت کې نو به بد سی عقیدم ساتي چې د اسمکه جدا الله دی او د اسمان جدا دی دا ته قرآن نه ثابت وو یعقوب علیہ السلام مړکی بچو ته وای ما تعبدون من بعدی چې بندگی وکوي قالو نعبد الهك و اله ابائك دلته ګوري د یعقوب علیہ السلام او پلارانو الهه څه کړی دی جدا کړی دی کنه سورہ انعام کې وګورئ وهو الله في السماء اله وفي الارض اله ولرزمك يرد اسمان اله جدا ليس بس دا جواب تا هیڅ کوي امون دم تل تک وای ماتوب ماتوب لای کی دا چا ول چې دا من کل الوجوه تغایری اته خوري قسمه ده کله اته د خاص سره العامی کله اته د جزئیان الکلی کله اته د احد المتغایرین دی او بل باندې هر عتب کې تغایر نه دویم اڈاله په ایمان کې د معتزله و هغه په وین ایمان عبارت ده د تصدیق اقرار او عمل نه ایمان عبارت د څه شي نه ده تصدیق اقرار عمل نه خو تفریق وړي را خوشخ کولا چې چا عمل نه کول کافر نه دی او مؤمن هم نه دی بد عمل چې دی نه مؤمن دی او نه کافر دی شرقائد کی ہوئے دیو وَيَسْبُتُونَ الْمَنْزَلَةَ بَيْنَ الْمَنْزَلَتَيْنَ دا اہل سنت والجماعت دا ایمان او دا کپر مینس کے بدائی سے چلکو یو بل واسطہ بے جوڑا ولا او بل بے داوے دے مرتکب دا کبیرے دا مخلط پی نار دیخا امیشہ دو زخی دے دا ادائی سامنا زرم شبے وکنا حسن بصری چې د دغه مجلس کې ناسو متصله او کې هغه عطا دلی واصل دلی واصل ابن عطا دلی درسونه کول درې مسلې ویلې یو مسلې دا ویلې چې چا عمل وکړ دا به جنت ته ځي نیک چې بد وکړ جهنم ته ځي او چې یو نه دی کړی نه به جنت ته ځي نه به جهنم ته ځي دکه جنت ته تګوي په اعمالو باندې دي او دویمه دا ویلې چې مرتکب د کبیرې دانس شې جهنمی دي دا خبرې کولې درس کې لګیو کچا نه کامل وک جنت ته بزي ودی بزي زکه ما هو الاصلح دا واجب دی علی الله وی شاګرد و طرفات سید او ته وایم ولې څه به وسوې وې کله یک عمل چاو کې چیرته بزي هغه ول پرلا واجب دي چې دا چیرته بزي جنت ته بزي ځکه ما هو الاسلام للعبد دا واجب دي الله باندې او چې بد عمل یو کده به چیرته زي وې تا و جهنم ته زي ځکه ما جنت ته تل خو به نیک عمل دی د دې نشته دی وې ته پوس کوم هغه ول څه ته پوس کې وکړه کنه یو سړی دی الله ول درې سامان ورکړه دا یو زی غټ شنه کامل وکا دی بچی ورته چې مرشي او ته وایې به سید جنت ته سي دا بل زی چې غټ شو بد عمل وکا مرشه دی بچی ورته سي وای دی به سید سي جهنم ته که جنت او جهنم ته تک دا بس باندې دی عمل باندې دی وای دا درین چې وړو کې مرشه وای دی بچی ورته سي اغه ته وای دا باندې جنت ته ځي ځکه عمل یې نه کړي او نه به جهنم ته ځي ځکه بد عمل یې نه کړي بد یې نه کړي نو جهنم لبنه شي او خیر نه کړي نو شي لبنه جنت لبنه شي طالبانو ما شاء الله ډېر تکړه طالبانو ښا دا کشر الکو حسن دی ته وای شیخ تپوس کوم وایسا وای دا یو ولی په نیک عمل جنت ته لاړ
هغه بس نیک عمل وکړ دا بل جهنم ته لاړ وته ویلې چې کچیرته دا ګناهګار راپاسیږي دا وړوکې او رب العالمین ته وایي چې یا الله نو سبا دې ما شوالي کې وچلې وې ویم سبا دې غټ کړې وې نو ما باندې کامل کړی وې نو په خپل عمل به جنت ته تللې وې نو الله سره ولې وړوکې امر وکړو وای الله به ته وایي چې ما هو الاصلح لك ډیر صالح تعالی ګټه دې کې وچ وړوکالي مړ شوې وې کې دې شي ته کټ شوې وې او په عمل دې کړې وې نو دوزخ ته بدلې نو د دوزخ نه الله اوس داسې خدې کړه الله وایدا جواب ورکړي نو هغه طالب وته وایي چې شیخ صاحب کدا ګناګار وته وایي چې یا الله نو ته په مام د سی پویوي نو زمرې وړوکواري کې وچلې وې نو په ما ځای قول رب الله بو ته سوي سړې غلې ته بالکل 38 باندې ودرو نو راو یا واس نکاو اته را پاسل وې دې سیس نظر اور سبق نه وې مخا وتمسک بمذهب اهل السنه والجماعه دا معتزله وو دا له دې مذهب وو دی به ویلې تاریخ د عمل دی به ویل کافر هم نه دی او مؤمن هم نه دی او منزله به ثابته ولا او ما هو الاصلح للعبد دا به په الله واجب دی او مرتکب د کبیرې چې دی دا څه نه دی دا مخلد په نار دی وای او بنده وای د خپل افعال او خالق هم دی دا څو ډلې شوې دوه دریم ډله د امام مالک امام شافعی امام احمد ابن حنبل امام بخاری نور محدثینو هغه وایي چې ایمان بسیط نه دی مرکب دی او د درې څیزونو نه جوړ دی تصدیق قلبی اقرار باللسان او عمل بالجوارح خو په حالت د اکراه کې تصدیق ساقی کیږي سړی باندې زور وشو نو کدا تصدیق یې ونکړو بس الا من کرے او قلبه مطمئن بالایمان دته یو د خوارجو مینس کې فرق دا دی چې خوارج وایي کې یو عمل لري پر خود تصدیق کافر او دوی وته فاسق وایي دا مذهب ډیر خوره دی د ډیرو حدیثونو سره موافق دی امام بخاری وی الایمان قول و عمل و فعل و عمل یزید و ینقص کتاب الحجه د امام اصفهانی کتاب الشریعه د جوری کتاب السنه د لالکائی کتاب الایمان د شیخ الاسلام ابن تیمیه دې مسله باندې ګڼ دلایل را جمع کړی دي او ان شاء الله ایمان زیاتیږي او کمیږي سورہ انفال کې به مونږ ویو ان شاء الله یو خبره ته بل یاد کړئ د ایمان فواید ثمرات او فواید د ایمان ډیر پیدا دی ایمان دی یو پیدا دا دا ایمان سبب د فلاح ابدی دی همیشه سره د ایمان په وجه کامیابیږي سورہ مومنون اول آیات کې قد افلح المؤمنون ایماندار کامیاب دي خان دویم ایمان سبب د الله د مدد دی سورہ مومن 50 کې ان لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیاۃ الدنیا دریم ایمان سبب د تایید دی د الله د خوانا او د مضبوطوالی دی سورة الصاد سوار دسکي فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم إيمان سبب د بچوالي د تاوان نه دي إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات سورة ياسر کی چی دي إيمان سبب د خلافت دي صحیح مؤمن شاء الله بلیغ خلیفہ د امت جوړ کی سورة نور 55 کی وعد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الارض سوره نور کی دی ایمان سبب دے محبت دا اللہ سوره مریم واتیا کی ان الذين امنوا وعملوا الصالحات
سيجعل لهم الرحمن ودا. ایمان سبب دے دا حیات طیبہ خجون اللہ دے ایمان پر وجہ ورکئی. سورہ نحل ونوی کے من عمل صالحا من ذکر انسا وهو مؤمن فلنحیینہ حیاتا طیبہ. ایمان سبب دے تثبت دے پر دنیا و آخرت کے. ابراہیم ویش کے برائشی یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ. ایمان سبب دا آمن دے دا اللہ دا عذابنا. انعام دعا تیا کہ اللذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم محتدون. ایمان سبب دا حفاظت دے. سورہ حج نہ حدیث کی ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا. ایمان سبب دے دا دخول دا جنت. ایمان کڑیری پیدی دی دا مومن صفت دا دے یومنون بالغیب. ایمان براوری پر غیب ہوبانی. لفظ دا غیب اتت سوریخ سے قرآن کی ذکر دے. کلام عربی کی غیب ستا ہوئی کلو ما غاب آن کا ہر شے چستان پٹی غیت غیب ہوئی. نور چکل پریوزی نو عرب ہوئی غاب الشمس. زمکا چکل یو شر زنگلی ہو او دازمکی بلکل ورک کڑی اغیط غابہ ہوئی غابہ. اغیط کوئی چی اغیط خکت اللہان دے غرزی دلی او دا غاڑی نخکاری اغیط پران غیابہ ہوئی دا وانقوہ پی غیابت جب سوری یوسف کی برش. پران کی دا غیب معنی غیب وحی توی شی توی تور یو چولیخ نجم پینزه دیرش قمر و چولیخ تکویر چلیرش. اغا شینا چه اغا غایبی او تیوینی نا اغیتم غیب ویل شویده. سوره نمل پینزش بیتکی اغا شئینا چه دا غید پارت اسباب موجودی دا حاصل اولو اغیتم غیب ویل شوی دے. علی عمران سلور چولیخ یوسف یو سل دوا دیتا غیب ازاپی وی اٹکل بانی بی دلیل خبری کول دیتم غیب وی. سورہ کاب دو دیر سبا دو پنزوس کی برش رجمن بالغیب. وقت دا غائب والی تا چھ سڑے غائبی اغیتم غیب ہوئی یوسف دو پنزوس یو اتیا نیسا سلور دیرشکی. دی آیات کی سمانہ دا چھ یو امنون بالغیب مومن با ایمان لری پا غیب ہو بانے فرطبی معنی کئی وی دل تا معنی بازی خلق ہوئی چھ ایمان بلری دا اللہ پا قضا و قدر بانے. دویمہ مانوائی چاکڑی دا چھ ایمان لری بالغیبی پا قرآن بانی. دریمہ مانو چاکڑی دا ایمان لری بالغیبی پا آغا چیزونو بانی چھ دلی دلی ندی خود دلیلو نپیشتا. قیمت دے قبر دے حشر دے نشر دے پوری سرات دے میزان دے جنت دے جہنم دے. ابن عطیوی المحرر الوجیز کی وی دا ٹھولی معنی دل تا صحیح کی گی چا دا معنیم کڑی دا بالغیب بالقلب زڑکی ایمانی لینی. زر ابن حبیش ننقل دا چا دا مویلی دی چی غیب اللہ تا ہوئی. حسان نزیرون یو شیر دے وبالغیب امننا وقد کان قومنا یصلون للوسانی قبل محمدی. وی من پا اللہ ایمان را وڑے دے او زمان قومونو چیو دی با دا بوتانو بندگی کولا دا محمد رسول اللہ نمخی. ابن کثیر لکلی دی چه دل تا صحیح خبر دادا چه دا غیب ناغا چیزونا مراد دی چه آغا دا خلق و دستر گونا غائبی و پا غیبانی چی دلی دی یو منون بالغیب ایمان لری غیب و بانی. فضیلت دا ایمان بالغیب حدیث سنا.
ایمان بالغیب د دې څومره فضیلت دی نړۍ رلوې سرمایه ده ها حدیث عبد الله بن مسعود رضی الله عنه کې راغلی و د دې یو شاګرد دی عبدالرحمن بن یزید هغه وی من د عبد الله بن مسعود سناسو هغه یو ځل خبره وکړه چې محمد رسول الله علیه السلام ویلی دی سی ویلی دی والذی لا اله غیره ما آمن احد قط ایمانا افضل من ایمان بغیب زمانه په الله قسمی چې هیچا ایمان نه دی راوړی غرض ایمان بالغیب نه وبې د آیاتو دوستو الذین یؤمنون بالغیب امام حاکم روایت راوړی دی او حاکم وای وای دا صحیح دی په شروط د چا باندې د شیخانو باندې ابن محرز دا یو حدیث بیان کړی دی ویوصل رسول الله علیه السلام یو ناشنا خبره وکړه ابو عبیده بن الجراح من سو نور صحابه و ته ویل یا رسول الله هل احد خیر منا اسلمنا معک وجاهدنا معک زمنګ نه غره خلق بنوري منګه اسلام هم تاسو راوړی دی جهاد هم تاسو کړی دی رسول الله تویا اوشته دی قوم من بعدکم یؤمنون بی ولم يرونی څه خلق به وروسته راځي چې زه به لیدلی نه یم او په ما به ایمان راوړي دا ستاسې نه غوره دی امام احمد دا روایت راوړی دی دا عمر بن شعیب او دریم روایت دی رسول الله علیه السلام صحابه او ته وی ای الخلق اعجب الیکم ایمانا دا چا ایمان ډیر ښه دی صحابه وی ملائک رسول الله ته وی ولی به ملائک ایمان نه راوړي هغوی د الله څه دي نو بیا وی پیغمبران نبی سلام و ته وی ولی به ایمان نه راوړي ول وحی ینزل علیه دی باندې وحی راځي بیا تپوس کوي څوک و ته وی یا رسول الله منګه نبی سلام و ته وی تاسو به ولی ایمان نه راوړي و انا بین اسرکم او زم مینس کې ناستې ما یا رسول الله دا څوک دی نبی سلام وی اعجب الخلق الی ایمانا قوم ډیر محبوب خلق په ایمان کې ماته غ خلق دي یکونون من بعدکم تاسو څخه ورسته راځي یجدون صحفا کتابنا به میزی پیها کتاب یومنون بما پیها چاغه کې به قران یو پاغه به ایمان راوړي دا وي خلق دي دته په زیدت جزئی ویل کېږي ها امام ابو یعلا مسند بزار امام احمد دا روایت راوړی دی یو حدیث کې راغلی دی شیخ البانی صاحب دې صحیحه کې راوړی دی نبی علیہ السلام وی توبا لمن رآنی و آمن بی و توبا سبع مرات لمن لم يرانی و آمن بی صحیح روایت دی خوشالی دا غچالا چیزی لیدلی مو پا ما ایمان را وڑی او وزل خوشالی دا غچالا چیزی نیم لیدلی مو پا ما ایمان را وڑی اللہ دی وزل خوشالی کی اللہ دی جنت کی توبا و نولور کی ایمان بالغیب ډیر بهترین شی دی مؤمن بدای چې هغه به ایمان بالغیب لري ایمان به بالغیب لري بعضی اهل زیغ مشرکان خلقا هغه د دې آیات نه یو استدلال کوي یو مشرک استدلال کړی دی یو کتاب کې وای مؤمن چې دا په غیب پوهیږي مؤمن څه شه دی غیب باندې پوهیږي څنګه استدلال یې کړی دی ګورئ الله وایي یؤمنون بالغیب ایمان معنی څه ده د
تصدیق دے کنا او تصدیق وہ قسم دا علم دے محل اوسط میں اس کے وہ غرصہ ہوئی نو یؤمنون بالغیب معنی یعلمون بالغیب چی مومن پس پوئی گی غیب بانی پوئی گی کنا علم دو قسم دے علم تصور دے بلکم علم دے تصدیق دے مومن بھائی یؤمنون بالغیب معنی دا یعلمون بالغیب چی بغیب پوئی گی جواب دا دے دا تفسیر نہ لے دا تحریب دے تباشی نسی تفسیر چرتا کہتا دا اللہ نما سوا ملائک پا غیب نہ پوئی گی سبحانک لا علم لنا انبیاء نہ پوئی گی اولیاء نہ پوئی گی پیران نہ پوئی گی دا غیب گنجین دا اللہ سیدی وعندہو مفاتیح الغیب دو ام جواب دا دے یو غیب حقیقی دے یو غیب ذاتی دے مسئلہ دا علم غیب کی غیب حقیقی مراد دے دی آیات کی وہ غیب ذاتی دے یعنی آگر سیزونا چاہ غیب آنے چاہی دلیلی دے درہم جواب دا دے یو علم الغیب دے و یو علم بالغیب دے دیکھ پر اشتا دے کنا علم الغیب صفت دا چاہ دے او علم بالغیب دا صفت دا چاہ دے مومن دے یومنون بالغیب اللہ چھو تک میں غائب خبر کڑی دے منی خدا خبر باغ چاہتا کہ شہر کی خدا عقل ہوئی کنا مشرک سڑی کی عقل چرتے ہیں سلور نیم سوخرا چرا جاما کہ یو مشرک دا بین اڈیر خام عقل دے زکا خر بانے باروا چھو دا مالک گور تزی وہ مشرک ظالم تھا دا اللہ در نہیں معلوم غیب مانا خود زردہ دا ابو مسلم اصفهانی وی بالغیب معنی سو حال کونیم غائبین من الناس چید خلق و نزی پٹی غیب دغا معنی الزامی دیل باوگی او دو جواب ورکو انشاءاللہ دینا بیدی وطی نشی خزر استا خبر منما مپسر سے دا زویم مومن چلے پر غیب و پھوئی کی زوم میں سیدہ کناو تا مومن ایک کافی روایتا نو آگا ویز مومن ایم ویز ما دے جیب کسی دی ویو کتا مومن بے خوص بے ویو کنو بے کافی ری دادا آگا نیکیم بینی شویل وی در سٹو کی جیسا درین جواب چی آگا سرورم چی آگا بلکن مسکت لیل خصم دے آگا دالے چی تا داوے چی ایمان پر ماند سدے تصدیق دے گا اور ہر تصدیق علم دے قمق لمنطقین دبانے خبر نشی بے بلی یونان ترانا وہ تختی برا اللہ باندہ سبے تانے دیویلے چھ تصدیق چلور قسم دے یقین جازی وان مطابق للواقع دے تم سنوں ہوئی تصدیق ہوئی خود تقلید تم تصدیق ہوئی جہل مراقب تم تصدیق ہوئی زون تم تصدیق ہوئی نو کچیر تا ہر تصدیق علم شی نو بے خو جہل مراقب ہم علم دے جہل مراقب تا چلکا اور جہل مراقب آغا جہل دے چی سڑے پا دیکھ پل جہالت ہم نکوئی گی جزا جائے لے ما ظالمان خلق دے دائی دا عقیدی صفت و یومنون بالغیب و یقیمون الصلاة دا دویم صفت دے او دا صفت دے دا بدن زر دی صحیح شو اس با دا بدن عبادتون ہم چالکے اللہ لبے کے رب تیوے ہوئے دا مخ کے ساتھ مخ کے بیان دا عقیدی ہو اس بیان دا اعمالو دے بعد الیمان ایمان کے با عملم کے کنا دا سینا چھ بد عملم ہو من شے یقیمون الصلاة پابندی با قید منز دا با دا مومن سپتی دا یقیمون عطب دے پا یومنون بانی دیتا عطب دا جملے پا جملے بانی وئی اقامت پا لغت کی ودرولو تا وئی ثبوت او دوام تا وئی عرب وئی قام شے معنی سا دام و سبتا قام الحق معنی سا زہرا و سبتا قامت الحرب معنی سا سبتا الحرب نو یقیمون الصلاة معنی سا منز ودرئی منز آیر کئی
من ثابت هي من خکار کوي عرب کې اقامت برابر والی ته وایي سره د ټولو حقوقونو او د ټولو ارکان او واجبات او شرطونو نه خشوع به می خضوع به می زړه توجه به می د سنن او د نوافل او د ټولو خیر به وي دې ته سنن وایي یقیمون الصلاة الله نه وایي چې وایي یصلون یصلون دې وایي مونږ کوم کې ډیر دي خو برابرون کې د مونږ د سری ډیر کم دي عمر رضی الله عنه ویلی وو وای الرکاب کثیر والحجاج قلیل ډیر خلک ټیکټونه اخلي او سوارلی اخلي واجب دي فاج کوم کې خلک ور ډیر کم دي خو مونږ کوم کې ډیر دي خو صحیح برابر اون کې د مونږ د خلک ډیر کم دي مؤمن با مونږ کوي صحیح طریقه باندې به کوي دی وجن الله قران کې وایي والموقیمین الصلاة د صفت لایق دی خلق چې اقامت کوي الذين يقيمون الصلاة د سینه دی وی دی چې ول مصلین المصلین تلا غس شوې دی څو ته وایي فویل للمصلین د مصلین دی تباش مصلین ډیر دی خو مقیمین د صلاة چې دی نو د سری د ډیر کم دی د یقیمون الصلاة څه معنا ده امام ابن کثیر وایي و عبد الله بن عباس رضی الله عنهما ویل دي یقیمون الصلاة معنا ده دا یقیمون الصلاة بفروضها فرایض به ادا کوي به وی و اقامۃ الصلاة اتمام الرکوع والسجود والتلاوة والخشوع والاقبال عليها فيها د منځ اقامت دا رکوع به صحیح سجده به صحیح تلاوت به صحیح خشوع عاجزی به یې اسې ټکټکنه مونږ باندې قطاده وی اقامت څه دی المحافظه علی مواقیتها ووضوئها ورکوعها وسجودها وختونه پیجاندل او دس کول رکوع کول سجده کول د اقامت الصلاة دی مفسر قرطبی لیکلی دی یقیمون الصلاة معنا صدا یودیمون الصلاة همیشه منځونه کوي بیارکانها وسننها وهیئاتها فی اوقاتها ارکان سنن هیئتنا وقتنا دا ټول به پیژني دا معنا به خوي کړي دا مال به تنزیل کې جمال الدین قاسمی صاحب وایي یقیمون الصلاة معنا دا ده منز بادا کئی سرد حدود و دا فروز و ظاہری و باطنی اونا خشوع بم پکی تدبر بم پکی قرب بم پکی اطمینان نو پکی دسی بنایی چه چلو رکا تا منزی او دا سیب تا بدو میں ٹکی وزی خوا امام علوسی وی حنفی عالم دے ویقیمونی چلے یعدلون ارکانها بأن يواقعوها ويجمعوا فيها الفروض والسنن والآداب چې فرایض او سنت او ادبونه دا ټول به کې ښه مونږ دې د مونږ صحیح به کې مقصد د علماو دا شو چې د مونږ اقامت دا دی چې دا به پیغمبر په طریقې رکوع سجده به برابر وي اذکار به برابر وي صحیح په سلام باندې وي او صحیح مونځ وي او هم دغه مونځ چې نبی عليه السلام ویلي وو صلوا کما رأيتموني اصلي دا څه چې څنګه مونځ کوم دغه څه مونځ کوي سادهګان رال و یاره مونځ وي قران او حدیث کې نشته دی چې نشته دی نو الله څنګه وي یقیمون الصلاة او پیغمبر څنګه وي صلوا کما رأيتموني او ته دې جماعت له ودې سي یو شی چې نه یې نو څه دی کوي نه مونځ شته دی خو دا ټکټکنه مونځ دی نه شته دی یو تن په کې وو هغه ته به ګیدړ بولاوی دی هلکه دا ګیدړ ورته ونیوې یاره ماشاءالله وایي ته راوکې د ګیدړ په شان چې کته پورته کېږي
نه یوقیمون الصلاة ځان نه د مونځ ګیدړان م جوړوي صحیح منځو کوي بس دقه خبره ده وای قرآن او حدیث کې مونږ نشته نو دا ټک ټکانۍ بګې نشته صحیح مونځ شته دی کنه صحیح مونځ چې کله له خوند درکه کنه او تا وویلې چې او مسې وکړه او ستا زړه واغسته هغه له به الله اخلي او چې ستا زړه یې نه اخلي راځه سي او بېګار دی او یکا نه صحیح مونځ به کې صحیح مونځ څه دی د مونځ شرایطو خیر به کې د څه شي خیر به کې شرایط د مونځ شرایط یې څه دي شماره یو شرط معرفت الوقت ته به د مونځ ټیم پېژنې بیٹھې به مونځ به نه کې اول وقت کې به مونځ کې دا بیٹھې به مونځ حدیث کې ورته ویل شوي دي تلک صلاة المنافقی خو منافق مونځ یترقب الشمس د نور انتظار کوي ته به ته پلانې څنګه چل دی مازیګر ټیم دی مونځ یره نور خلا بر ولاړ دی نو چې راشي په نقه نقه نقرې دی د قلنګي چرګوټي پشانه یو څو ټونګي ووي وي مونږ نه وکوي دویم معرفت المکان زیبا پیجنې مقبره کې به مونږ نه کې حدیث کې منع راغلی ده لارې منځ کې به نه ودرېږي قصاب خانه کې به مونږ نه کې ډیران کې به مونږ نه کې حمام کې به مونږ نه کې د وخانو پنغالی کې به مونږ نه کې حدیث ابن عمر رضی الله عنه کې دینه منع راغلی ده بیت الله د پاسه به نه ودرېږي مونز دغه زینو کې نه کیږي مولا ویل مقبره کې مونږ نه کیږي بل ویل ما پرون څادر واچو د خمون وشوي نه نه کیږي ما نه قبلېږي ځان څه ستړی کې دریم دای چې اتباع سنت د کی بدعتي مونږونه باندې کې دا قضا او مریدا او دا رجب مونز دی او دا احتیاطي مونز دی او دا صلات او رغائب دی قسمه قسم نمونه ولې کی سلورم شرط ادارې مونږ کې بده عاجزي عاجزي به مونږ کې کې کم مونږ کې چې عاجزي نه وي دغه مونږ الله رب العالمین نه قبلای ضروری څه چې ده هغه مونږ کې عاجزي ده